وعليكم السلام إمران. ما قلت أنا بتمشي شعب خاش ما قري زر واي خو إذا خيم تاسن جاي ولا شعر كينغا باشكا رد سوي كاساندو واشي بيزي تاوي لدي كينغوش تسميش محبت تسمع بل نكلا فرحان thank you فرحان نعم مقرد مزينة ولا قرد كدلي انا ما اخبرت ميك تا پنشمنٹ ميك بتاوك كنا ميك بتاوك يا ارمني ارمني جادران ويلكم اچك يا ارمني خستا ابي ملگر شيشا وٹ کو تام جي تلو سا وٹ سني ملگر شيشا وٹ کو اگر ريحان وزير ثانك يو فان کو جار ارمني قربانت ارمني بولا سلامون او ادر پو يپ درے کدا ये ट्रिपल द गाइस पर ट्रिपल की प्ले के गोरे खा मगर डबल होता कुल बोला डबल शमर गरे वो डबल डबल ओ राय तला बच्चा का कुर्बान दे शो अतगलान अतगलान मगर होता कुल या प्रिंस या प्रिंस थैंक यू जा मगर सलवर पर इनर आप सर्व शाड़ा जा हर मगर आसम कुर्बान कुमार मनी राय तला बच्चा के स्पिन जिमोला नुमा ट्रिपल की दे फाइटर मरी हाला कुर्बान मगर ट्रेन पर इंद्र आप करोड़ डबल के माल करे ओ मिसाल वेलकम अच्छा कई दफा री बला बल करे सुन ना पा जा कुर्बान कवि ब्रो जा प्लीज ट्रिपल की ट्रिपल देखा हां मगर इधर डबल के माल करे लाइव शेयर ना माल करे लाइव शेयर कितना मत करे डबल ना करे यू पुत्र करे मगर करे जरूर भाई डबल ला फ्री दे वेलकम मका यार दा गिफ्ट में बड़ी शी थैंक यू यार मगर डबल ला फ्री फ्री अबल डबल डबल ट्रिपल ले गो अरमनी फिर का बचका कुर्बान दशो यार आई तो ला चार कुर्बान दशो रे तो ट्रिपल थ्री के कुर्बान मुशम बचके यार आई दलार मने आस मु चार शम बचका कुर्बान मुशो यार बचके ट्रिपल द मिश प्रिंसा चा ما ترى خاكي خرك وقت ولا شيء انا واقول اه مش شولار درنا ما ادري ايش السبيكر تبقى وقت تبقى وعليكم السلام ابو غام سعيد خا دريز غادي دو غادي ميزو تو غادي يا جار مال غادي احسن قربانا كشم دبل جون داش مال غادي بصخ اخر جار مال غادي زيرو واي خو مين قال دريا بداي بو غادي كما سد دي دانت رئيس ابو غان وعليكم السلام رئيس ابو غان love you bro zang shade zang team de qurban de shade gara guys double tap ko koi kana hey ka sand na de pek de mod ka khre wat istave khala ba kana wad kya chhe hamara ka ban di na khre kar wat khte o sana ba chake vela khapae zo ko sam mar na ye ma jekes tar ke kar da نا نا خفنه یم زه یو چات می شیر کو اغه یو چاره ته لایف شیر کو خو زه لایف کې ناشته یم دا غوی ما عجب نو ورکه چې خره ونه دی خاوه خرور کنا چې 2 روپے مونږ کوي جار ملګری زرو وای خو د برټش ملګری خاص لایف شیر کې جار ملګری قربان مو شو اور ای دلار منی صاحب اسم قربانا کښو ټیلر نا قربان شو ملګری جار اسم جار شو مچکه سمد افغان صاحب نو نو ورتا وایا چی ورتا وایا ما بچکه چی ته وای وای کین څو وای دوی نه ماشه نه ورسی اوه والا ای والا مونږ ورسی بریلیا چې سترګې دے جانان
أرمني أرمني خريم ماتي خطوي كين واي زينا كين واي كي زينا كوا مگر أخري وادا سي خيوة طوانا دي خطوي غرش بكر مي من الغاري أخري وادا برو قربان جار أرمني قربان كده شم أرمني قولا جار أصبو جار شا أنا چه دنو بي وايا شين راكيت بوشا غوكي بانشار داي بس اوز بانشار نلاري كا كان لكي دي دون اللا كاي دو وشا اي تو دو وشي سانا مدو هاي مجي غرق دا انا تشا جي غرق دي اي دا كي مو جا ها مسلم خان يم انا داخل دائما مسلم خان انا لو انا داخل مدة طبابي غير مسلمانة ايه مسلم خان مسلم خان ايه خدا ازما دي توبا ايه ما قرر لانا بيتا من قراني خورة اخرى سخورة ما تانت تا من قراني خورة اخرى مسواك دي مسواك دبرتي مغري لايف شير جا مغري شاس خاص پوستل زوانا بلاک ٹائم دی رکھنا وان پتر من دینا یہ شفاد جار مش مادری خو خاص جار محمد گلا اس در مغری لايف شير کے شاس خاص دبرتي لايف شير مغری زب سو کے قربانہ کم شمل کرے لو یو برو تو زما دو تو بھائی وہ تا جون تک تھا بوا سنا گلی مو برج خالی پکے برج خالی پکے پھر سلوش پتا چل کے کٹانے والے کوئی بچے جو خالی ویڈیو دینا گئے تو کم کر دروا کم کر دور تے کم کر دروا تو چرا خان بھی کرایا ہا والا شو دا خراب جار بچے کے مگر زر تو یاسم قربان کر شو دا خراب چا سم بلکے بول مل کر تا سلام کوا جار بچے والے لگے جگر قربان او مجھے گھر کیوں بھی تو نہیں کر ہا سعودي عرب تزم وعدنا guys وعدنا كم عمرك أنت؟ عمره هم يبغوا كذا بس وعدت ورزم. إيش هذا ودا؟ واا. هما شو منا رزي حرام داغي ضرور وعدنا. أوه. آه. زبر يلا درتي دوارة. زبر يلا دوارة بنتك درتي. تمام دراش. ها إيه الكفتار إيه الكفتار مو خاصة ده تاي. بلوني كم منزكا مطلع بس. لا
نور سټکو باندې واره نو سويته بر يلا به ما سټ کنه سو بر يلا لیک او ترس دادا ها رو دا څه وای ای دا ټرک ای دا ټرک ډرایور دا دا وای هليكوپټر आवाज وک په خلا باندې دا خو د خر आवाज دی دا هليكوپټر باندې ته ته وکړه ته بچو مخ نه دځتا ته بچې زاد کړی دې مته ته بچو ته څه یې جوه ته ته هو هليكوپټر आवाज هليكوپټر आवाज وک كوت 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 بچي تر کا دا بچي ټکو ولا غلا بدکاخي आवाज بدکاخي ته زما خوګه ما شوم سره دا وخی چار ده دا خو ولا ولا نن مدوی جن کای ول د سنال ته ډیپټی ته تللی مونږ غنای و یو رقم تک تللی کړي وړ وړ جن کای دومره خان دی واکه دومره ها او ماشاءالله اشمار هله خان کو لا ده صدو وای سن دا دا می لور می دا وای لا ته په خلک نی نی وخت کړه تو چې و دمنه دا کړه و بچکه اے ته و دا کړه دا اوریرا می دا اوریرا می دا هو شکر دا راخ دی چې لیدنه الحمدلله شکر الحمدلله الحمدلله ماشاءالله وغلا ما و دا باندې خطبه دي اڅه زرا اشمار لا شو دلته مگر زیر وای لایف شیر مگر شاس خاصه مگر لایف شیر ورګه خا د سم نو ګاوې ماما کی دره ماما کی دره شو کی تک تک سینا یار د سمړیا ما تچ چرتا یا دې تا پړیا ما تک سپینا یار د سمړیا ما पचे सरता याए देता पड़ियामा क्या गाइस लास्ट सेकंड मगर आखिरी वक्त है मगर आखिरी वक्त आखिर के मगर है शुक्र काम में मगर आखिरी वक्त है मगर और पोक अच्छा डी देख ले वाह तुम काम स्कोर काम पता तो लगी नु लग गया शाब वस डांस व कबड़ी आलिया वरजा وخه بریالا وکنه نوړ وکای دا خلی په ماغور دې نه خپل اگی زر کوه ولا دا دا کی ته مصرار وغلا ته ک وخت یو عسكر یارا اوب شو ته دې وله
ملګری ډبل وخلای قربان شم ملګری ډبل ملګری بخیر دی ډبل وخلای قربان شې ګره ډبل لاړو چار مینا ولا علی ګول دا قربان شم چې نه یم دا در نه سم دا شم ډبل نشو خاله کی ډبل نشو بای بای اوله خیر دې خلک ورو دي خان چې دا خپل ته ورسې وعليكم السلام جان نور ګول دادرا قربانه کوم شم اگر ډبل ټیپس خاص ډبل ټیم هغه لري حاشیه زر وای خو لاتای مسرار واغلا تای کاوی تای مسرار واغلا تای کاوی تسبین یار دې سمړی ما ته چې تر دا یې دې تا پټ مگر ډبل ټیپ ډبل ټیپ لایو شیر مگر زیر وای خو مگر قربان شو مگر اخر کې وتی خبر مگر شیشه وټ کوي ما پر مگر ټیل سره فل کوي قربان شو سره سره نه قربان شي ذکر یار ملک خان قربان مگر حاضر وای ډبل تر نه لاړو سلام سانا وعلیکم سلام خوب وکا چې خپل خوب وکا چې خپل شي سنا خپل ډېر پرځ کې د سپینا څنګه د کیز ملګری یې چې خپل وکا چې خپل شي تان سنا خپل ډېر کوزه کې د سپینا دو ها په یې نه شوم تاسو دا جب ډېر ګران ده والله د ته یم چې ته یو ملګری دی وایي ها یہ جو خوب وکا چھ کولے شے مول سان قربان لبیو بلا تر خیر ویلکم نہ کہ بلا بچ کا قربان نہ کدے شو یا نہ کہ برات الخير قربان نہ کدے سمجھ کر جار بچے پتہ ہے نا خیر دیر کو زگت مخ کولے دو کنا ہاں سلامت تپلے ہو شبرت ولا کی مدی بن سے تپلے تا اوپس بن سے سنا ہاں ولا مت اوپس دی او هغه ست مې دي درته کوم دی ځان به وجلای وي د سورز براشي وي مینه بریلی ځان وجلای دا چپانی ته خپل وي نه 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 سلام دې ګره مګر اخر وخت ته ته ونه دي خپل مو دا چې څوک نه خپل کمر بنر وريږي سنا اورم مو ته چې خپل کمر بنر وريږي په سره کنه نه مو ته په ګاډه دي هو